هغه خدای ویل چې بنګلو موقع ورکا په سالار صاحب د بخور راغلي مېلمان او د میډیا زمونږ د خملګری دا فرمایش ته چې ابوذر د خامخا کلام وای نه ابوذر ته په دوه شیرونو بلنه ورکوم چې د محبت خو انتظار مزکا د محبت خو انتظار مزکا کدی جانان شو نو خبره ختمه ویلی رازم خو به ضرور مشاله ویلی رازم خو به ضرور مشاله او که باران شو نو خبره ختمه ابوذر ته بلنه ورکوم چې راشي خپل کلام پیش دوی به لکه سپو غوندې لګیا اوسي بد وایي که ښه وایي خو وایي دي دوی به لکه سپو غوندې لګیا اوسي بد وایي که ښه وایي خو وایي دي زه په تا د سر نه تېر مین یمه سالار صاحب زه په تا د سر نه تېر مین یمه خلک که هر څه وایي خو وایي دي ډېره مننه د ټولو راغلو ملګرو یو نوم چې علم ګرانه به شي ټولو بیا مننه کومه بیا مننه کومه ډېر زیاته مننه کومه چې په نیمه خوله باندې موږ له راغلل یو څو شعرونه د سالار صاحب د غزل نه د درې څلور شعرونه وام چې د زړه ته به مېلمه غوندې راغلي وو یو وخت کې د زړه ته به مېلمه غوندې راغلي وو یو وخت کې یادونه د زورورو ما منلي وو یو وخت کې لالا چې د اوس یاره لږ کمزورې غوندې ښکاري لالا د زبلا ښکلي ساتلي وو یو وخت کې لالا چې د اوس یاره لږ کمزورې غوندې ښکاري لالا د زبلا ښکلي ساتلي وو یو وخت کې دا اوس خو زه نشو بلا خراب کړی یم جانانه دا اوس خو زه نشو بلا خراب کړی یم جانانه زمانه به چاپېره بلا ښکلي وو یو وخت کې ډېره مننه دا اوس خو زه نشو بلا خراب کړی یم جانانه زمانه به چاپېره بلا ښکلي وو یو وخت کې که ژوند چېرې د دې خلکو په لاس وی ابوذره که ژوند چېرې د دې خلکو په لاس وی ابوذره قسم دی چې د خلکو به خوړلي وو یو وخت کې ډېره مننه ډېره مننه وایم نو یو غزل چې صبرېږي نه په یو حال کې انسان د محبته صبرېږي نه په یو حال کې انسان د محبته که هر څومره نفرت وکړي شیطان د محبته که ستا غونده کې ښکلی چېرته خدای په ما مین که اعظمه که ستا غونده کې ښکلی چېرته خدای په ما مین که زه زره به ورته وایم چې قربان د محبته مننه که ستا غونده کې ښکلی چېرته خدای په ما مین که زه زره به ورته وایم چې قربان د محبته هر حال به ورته زه د محبت کیسې کومه هر حال به ورته زه د محبت کیسې کومه که هر څومره خلاف مې وي یاران د محبته ای بل ځان له یار کې صرف دې دې ما ته پرېږدي اے بل ځان له یار کې صرف دې دې ما ته پرېږدي زه نه منې کوم رقیبان د محبته ورنه اے بل ځان له یار کې صرف دې دې ما ته پرېږدي زه نه منې کوم رقیبان د محبت ته او ته څه وایې شاعر د نفرتونو نه را جوړ وي مشاله ته څه وایې شاعر د نفرتونو نه را جوړ وي قسم دی چې جوړېږي شاعران د محبته ډېره مننه ته څه وایې شاعر د نفرتونو نه را جوړ وي قسم دی چې جوړېږي شاعران د محبته او ابوذر که ملګري دي یو څو چېرته پیدا شو ابوذر که ملګري دي یو څو چېرته پیدا شو باسو به په منځ کې را خفګان د محبته مننه یو غزل وام بل چې لیدلې ما یو ورځ وې ته په لاره زما یاره لیدلې ما یو ورځ وې ته په لاره زما یاره دا زړه مې درپسې شو ناقراره زما یاره مننه لیدلې ما یو ورځ وې ته په لاره زما یاره دا زړه مې درپسې شو ناقراره زما یاره دې خلکو به ډېر څه ویل خو ما خو به څه نه وي دې خلکو به ډېر څه ویل خو ما خو به څه نه وي زه خو به درتلمه ستا دپاره زما یاره مننه دې خلکو به ډېر څه ویل خو ما خو به څه نه وي زه خو به درتلمه ستا دپاره زما یاره نو مونږ پورې تمامه ورځ دیدن پسې ړانده شو نو مونږ پورې تمامه ورځ دیدن پسې ړانده شو مزې وکړي په تا باندې هنداره زما یاره مننه چې سکول ته مې جانان ځي هره ورځ دیدن کومه چې سکول ته مې جانان ځي هره ورځ دیدن کومه خو ته راله چوټي وکړې اتواره زما یاره مننه چې سکول ته مې جانان ځي هره ورځ دیدن کومه خو ته راله چوټي وکړې اتواره زما یاره ماښام کې ابوذره بیا دیدن نه منډې وامه ماښام کې ابوذره بیا دیدن نه منډې وامه چې ستړی ستړی راشم له کاره زما یاره یو څو شعرونه به نور وامه چې
اغم در تواما یو څو شعر نور وایم چې زورور دلته راپاسي د کمزوره ساه وباسي زورور دلته راپاسي د کمزوره ساه وباسي د خلکو کې احساس نشته ضروره ساه وباسي چې مرګ دې مقرر نه وي نو نمر دا مې واوره که خلک درنه هر څومره په زوره ساه وباسي چې مرګ دې مقرر نه وي نو نمر دا مې واوره که خلک درنه هر څومره په زوره ساه وباسي که خپله محبت کوي نو هېڅ ګناه نشته په مینه باندې دا خلک د خوره ساه وباسي مننه که خپله محبت کوي نو هېڅ ګناه نشته په مینه باندې دا خلک د خوره ساه وباسي نو دلته کې قانون هم د سپینو لاس کې پروت دی دا سپین سپین چې راپاسي نو د توره ساه وباسي مننه ډېره مننه نو دلته کې قانون هم د سپینو لاس کې پروت دی دا سپین سپین چې راپاسي نو د توره ساه وباسي ابوذر چې په سجده کې یم خوشحاله یم یاره نو خدای پورې زمانه په نسکوره ساه وباسي غذا فرمایش پوره کوم بیا مصدوم تنشیر وویلي چې د دله سړي په سر سلې په کار دی د دله سړي په سر سلې په کار دی او د نر سړي ټول ژوند ښکلی په کار دی تل چې مینه پکې وي او نفرت نه وي تل چې مینه پکې وي او نفرت نه وي موږ له داسې یو جدا کلی په کار دی ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نځي ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نځي د جهاد له خو مولا تلې په کار دی ورنه ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نځي د جهاد له خو مولا تلې په کار دی ښکلي لږ دي او مین ورباندې ډېر دي هر سړي یو جدا ښکلی په کار دی مننه ښکلي لږ دي او مین ورباندې ډېر دي هر سړي یو جدا ښکلی په کار دی چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږدي چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږدي دغه خوار غریب خو بیا غلی په کار دی چې د یار د خولې جوټه وي ابوذره چې د یار عمر ته راشي ډاله وي چې د یار د خولې جوټه وي ابوذره دغه جام خو په یو ساس کلی په کار دی ډېر زیاته مننه ډېره مننه